بسم الله الرحمن الرحیم. ولسمشر غنی یو ځل بیا ټینګار وکړ چې غیر مسؤول وسلوال د په قانون کې نشته او هیڅ وخت به ورته اجازه ورنه کړه او د هغوی د ختمولو لپاره به له ټولو مشروع لارو کار واخلي. ده چې د پولیس د اکاډمۍ د فراغت په غونډه کې خبرې کولې، د قانون پر حاکمیت جدي ټینګار وکړ او له پولیسو یې غوښتنه وکړله چې دوی به بشپړ ملاتړ وکړي، خو په دې شرط چې دوی د قانون په حاکمیت کې واقعا جدي واوسي. ولې اساسي مسله چې ټولو پام ځان ته اړولی هغه دا ده چې د غیر مسؤولو وسلوالو بحث، هغه څه چې ډېر زیات افغانان ترې ځورېږي او هغه څه چې متاسفانه په تېرو څو کلونو کې په دې برخه کې ډېر څه وویل شوله، ولې اکثرا ډېر زیاتې یوازې شعار پات شو، ډېر کم یې لاړل عملي بڼې ته. او په کمو کې چې عملي بڼې ته هم تللي دي، هغې کې هم ډېر زیات سیاسي انتقادونه شته. خلک فکر کوي یا ځینې کسان فکر کوي چې دا د سیاسي سلیقو پر اساس یو چلند دی چې د ځینو کسانو سره کېږي. ځینې کسان زورواکي یا غیر مسؤول وسلوال ګڼل کېږي، حالا چې د حکومت مخالف اوسي، او کله چې دا مخالفت پر موافقت اوړي نو هغه وخت کې بیا دغه تعریف تغییر مومي. ولې حکومت وایي چې په دې برخه کې جدي ګامونه اخیستي، زورواکي ورته د منلو وړ نه ده او د غیر مسؤول وسلوالو پر وړاندې به جدي مبارزه وکړي. وروسته یې پیښ هم شاید د قیصاري والا چې تازه د پارلمان یو غړي ادا کړی چې حکومت د قیصاري پر کور برید یوه تېروتنه ګڼلې ده، کې حتی حاضر شوی چې جبران د خساری وکړي. دا هغه سری چې تر اوسه حکومت نه دی تایید کړی. قیصاري اوس په مزار کې د جرمني په قونسلګرۍ کې پناه اخیستې ده او هلته اوسي. مهم مسله دا ده چې حکومت یا ولسمشر غني توانېدلی شي غیر مسؤول وسلوال له منځه یوسي. آیا غوښتي دي چې غیر مسؤول وسلوال له منځه یوسي او د غیر مسؤول وسلوالو سره تر دې دمه مبارزه څومره جدي وه؟ سلام وختم خیر تودو بحثونه خپرونه زه میرویس سانکزی درته وړاندې کوم. درې محترم مېلمانه به راسره په دې مسله بحث وکړي. سیاسي شنونکي ښاغلی رفیع الله زیار، ښاغلی ډاکټر ثواب الدین مخکښ او ښاغلی وحید الله غازی خیل، خیر راغلی. خیر راغلی زیار صاحب. دا لومړی ځل نه دی ولی پرون یو ځل بیا چې دې ټینګار وشو چې غیر مسؤول وسلوال به ختمیږي، ولی عملا موږ په کابل کې کوم عمار چې لرو په زرګونو غیر مسؤول وسلوال شتون لري. دا مبارزه سخته ده، وخت نیسي یا اراده ورته نشته چې لا هم ولسمشر مجبوریږي چې دا خبره وکړي، ولی په عمل کې موږ ګورو چې غیر مسؤول وسلوال شتون لري. لومړی تاسو د میز درنو میلمنو ته او درنو لیدونکو د خپل سلامونه او احترامات وړاندې کوم. رښتیا هم که د افغانستان په دغه 13 کلن بهیر کې وکتل شي، تر ټولو ډیر زیان چې دی ملي شتمنیو ته د غصب په برخه کې او نورو برخو کې چې دی لوی لاس چې دی د جنگ سالارانو دی او هغه زورواکان دي چې شتمنۍ لوټ کړي دي یا د بهر څخه حمایه کېږي او یا هم د سفارتونو سره اړیکې لري، چې هم یې د قانون د تطبیق مخه نیولې ده او هم یې نظام قوي کېدو ته نه دی پرېښی، او د دې تر څنګ یې ټول هغه اصول یا هغه قوانین چې یو نظام لري یو دولت لري هغه یې تر پښو لاندې کړي دي او تر اوسه پورې هر څه چې دي د زور لارې کېږي. هغه که په دولت کې تاسو فکر وکړئ که د چوکیو ویشته او یا هم نور اړخونه دي، ټول د جنگ سالارانو سره د معاملو په اساس ولسمشر وایي چې د غیر مسؤولو وسلوالو زورواکو پر وړاندې به له نرمۍ کار وانخلي او جدي دی او ورته د منلو وړ نه دي. دغه څه چې ولسمشر وایي دغه اراده ولې په عمل کې ډېر نه ده لیدل شوی؟ په تیرو 15 کلو کې د کرزي د حکومت له دورې سره که مقایسه کو، په دې 15 کلو کې یو څه کار شوی دی. په دې حساب باندې چې پخوا په جنگ سالار باندې پولیس غږ نشو کولای، مثلا تلاشۍ ته نشو درولای، خو نن تاسو وینئ چې زیرې موټر د کابل په ښار کې درول کیږي، له دوی نه د جواز پوښتنه کیږي، د اسنادو پوښتنه کیږي او تر څنګ یې همغه ډرایور کته کیږي او ورته وایي چې د شیشې د تورې دي یا غیر قانوني دي، دغه خپله سپینه که دغه یو څه حرکت شته. خو اوس هم په هغه شکل لکه څه ډول چې اړتیا ده په هغه برخه کې کار نه دی شوی، لا جدي اقداماتو ته اړتیا ده. تاسو په خپله مقدمه کې د قیصاري خبرې ته اشاره وکړه، تاسو فکر وکړئ چې هغه باندې په عملیاتو کې د هغې کسان وژل کیږي، مثلا نور اشخاص هلته زخمیان کیږي، خو بیرته بیا سره لی دی چې څلوروي ساعته د ده کور کله بند کیږي بیا هم قیصاري وځي، څنګه وځي، ولې وځي؟ که چیرې عملیات کیږي باید داسې وشي چې همغه جنگ سالار یا زورګو یا قانون ماتونکی هغه ونیول شي، د قانون منګولو ته وسپارل شي. خو اوس هم که چاته لاس ورچول کیږي یا نیول کیږي په هغه پسې یا په همدغه جنگ سالاران او دغه خاینین چې دننه په نظام کې موجود دي دغه حمایت کوي او یا هم د سفارتونو له لارې پیشنهاد کیږي چې دغه کسان دې نه نیول کیږي او یا د لاس نه ورچول کیږي، ځکه چې سفارتونه هم په دغې کې ګټه ده چې په نظام کې یا دننه په دولت کې داسې یو زورواک یو څوک ولري چې د هغې فرمایشات پوره کړي، او تر څنګ یې هغه څوک چې
غیر قانوني شتمنۍ لري او یا هم د دې سویس په بانکونو د دوبۍ او نورو بانکونو کې غیر قانوني پیسې لري، تورې پیسې لري، د هغې تصفیه څخه ویره لري. نو دا ټول هغه څه دي چې دغه مبارزه یې پیکه کړې ده. خو دا ناشونی نه ده که چیرې روغتیا اشرف غنی غواړي د لږ مخکې تقریبا ماسپښین اوازې خپرې شوې چې خوشحال سادات د معینیت ارشد څخه لرې کوي. خوشحال سادات ډیر ښه ثابت شوی دی د جنګ سالارانو په ځپلو کې، د غیر قانوني اشخاصو په ځپلو کې. تاسو د احمد شاه مسعود د ورځ ولیده چې مثلا هغه لنډغر هغه یاغیان چې راوتلي وو غیر قانوني وسلې ورسره وي، د هغې په مقابل کې څه ډول برخورد وکړ؟ دا مناسب سړی دی که دغه طبیعت د جنګ سالارانو په خوله باندې دا فرمایش د جنګ سالارانو دی، د غیر هغه څوک چې قانون ماتوي، د هغه پیشنهادات فشارونه دي چې خوشحال سادات د داخله وزارت څخه لرې کړي، دفاع وزارت یې بل بستی ولي کړي، دغه ځای ته د هغوی په فرمایش یو څوک راولي. نو غني د معاملې نه کوي، غني په دې برخه کې که روغتیا غواړي چې د خلکو زړونه را خپل کړي، جدیت ته وښيي او جدي عمل دی وکړي. سلامت اوسئ مخکښ صاحب. موږ داسې کړي یا داسې مرحلې ته رسېدلی دی زموږ حکومت چې ریښتیا ادعا وکړو چې نور زورواکي نه منو، نور غیر مسؤول سوال نه منو، دا زموږ په قانون کې ځای نه لري، او نور به دوی که غیر قانوني زور کاروي دوی به ځپو. موږ په دغسې حد کې یاسو ریښتیا مو دا کار کړی یا هغسې د سیاسي مخالفینو د ادعاو له مخې چې ګواکې دا مې یوازې د سیاسي فشار لپاره کارولی؟ سلامونه ښې چارې تاسو ته، شمشاد مینهوالو ته، په میز کې ګډونوالو ته. ګورئ، اوله خبره دا ده چې آیا ولسمشر اراده لري چې زورواکان، جنګ سالاران، د قدرت جزیرې، مافیا، پردی استخبارات سره تړلي خلک، غاصبین، فاسدین، د مخدره موادو قاچاقبر، د جرمي اقتصاد ټیکهداران، دا ټول وظفي که نه؟ زما په نظر باندې د دغه سوال جواب هو ده. ولسمشر اراده لري، ولسمشر غواړي چې دا کار وکړي، ځکه دومه مرحله دا ده چې دغه اراده باید تمثیل شي، دغه اراده باید عملي شي په صحنه کې. خلک ویني د خلکو په ژوند کې، د خلکو په ژواک کې، د خلکو په کاروبار کې، د خلکو په دسترخوان کې، د خلکو په چم گاونډ کوڅه کې باید تغیر راشي، په جومات کې تغیر راشي، هغه احساس کړي. د دغه تغیر د احساسولو لپاره ځینې اقدامات ته ضرورت ده چې په حکومتي او تخنیکي سیستم باندې د لومړي ځل لپاره مونږ د قوانینو تشه او خلا درلودله، مونږ د غاصب لپاره د افغانستان په قوانینو کې جزا نه درلودله، مونږ د قاچاقبر لپاره، مونږ د مختلفو نورو غټ جرمونو چې تاسو یې اوس ګورئ، د دغو لپاره مونږ جزا نه درلودله. ولسمشر د خپل ارادې د تمثیل لپاره، تر څومره چې زه معلومات لرم، ښاغلي سرور دانش ته او ځینو نورو قانون پوهانو ته چې د ده په حکومت کې او د ده تر حکومت په اډانه کې کار کوي، هغو ته وظیفه ورکړه چې تقریبا تر 399 پورې قوانینونه، مسودې جوړې شوې، پارلمان پاس کړې او ځینې تقنیني فرمانونه لاړل، اوس هم په جریان کې دي چې پارلمان ته روان دي، او دوی ته دا زمینه برابره شوه که چیرې حکومت یا رئیس جمهور نه غوښتلی چې په دې خلکو ساحره تنګه کړي، دا خلک له ستونزو سره مخامخ کړي، یا یې تیښتې ته او یا قانون ته تسلیمېدو ته مجبور کړي، نو بیا یې قانونونه نه جوړول. ځینې واضح مثالونه چې کله خلک ګوري، بیا نو هغې پر اساس خپل قضاوت کوي. سمه ده، ډېرو برخو کې به د قوانین ګونګ یا مبهم ول، ډېرو برخو کې قوانین شته، اوس یو څوک حق نه لري، دا د پخوا څخه د جزا قانون کې هم سه، په ټولو قوانینو کې سه، چې غیر قانوني وسله ولري، زور وکاروي او نامشروع لارو څخه خپل هدف ته ورسېږي. د لیپور بحث دی، تر اوسه پر ځای پاتې دی، تر اوسه مستند ظلمونه کړي. د قیصاري بحث دی، عملیاتو شو، بیا وایي چې کسان بیرته خوش وو، اوس لا پسې دا بله قسم راووتله، وایي چې کوم وکیل ویلي چې شاید حکومت په دې کړنه نه پښیمانه دی، وایي چې دا یې تېروتنه وله، دا تر اوسه تایید شوې نه ده. خو فرض کړو بیا هم په هر صورت قیصاري ژوندی دی، مسونه دی، او شاید یو څو ورځې وروسته هغسې چې خپله ګواکونه کړي بیا راوځي. او دغسې په دې کابل په دې څلور دروازو کې موږ تاسو په زرګونه مینه غیر قانوني وسله او غیر مسؤول وسلوال درښیو. موږ وایو چې دغه اقدامات ولې په جدي توګه نه دي سوي؟ هېڅ څوک نه علی پور په زندان کې دی، اوس نه قیصاري په زندان کې دی، نه کسان په زندان کې. راتلمه دغه موضوع مرز تشریح کومه. درېیمه مرحله چې دا کوم شی تاسو سوال وکړه، دغه ته زه راځم چې تشریح کوم. قوانین جوړ شو، آمادګي وشوله، حتی تاسو ولیدل چې قطعات جوړ شو، محاسبینو لپاره، د مختلفو خلکو لپاره، د هغه چا لپاره چې ځمکې غصبولې، اوس مثلا د ښاروالي په نورو برخه کې مخدره موادو کې چې اجرات یې ډېر قوي دي، ولې اوس مشکل په کوم ځای کې ده؟ ولسمشر هم داسې نه ده. زه غواړم چې ملت پوه شي دغه مسؤلیت موږ له خپلو هوګو نه کم کړو، دا ولس ته ور انتقال کړو، ولس پوه کړو، او بیا ولس د دغه معلوماتو په رڼا کې خپلې غوښتنې، خپل آینده پلانونه، خپل حکومتولي، دا ټول سره برابر کړي. ولسمشر هم داسې نه ده چې ولسمشر په ارګ کې ناسته، هغه ته لاسرسی، هغه ته راپور رسونه، هغه ته د موضوع رسونه د ساده ده، یا ولسمشر په هر څه باندې پوهیږي. ولسمشر په دې اوس نه پوهیږي چې د کابل په کومه حوزه کې څه روان دي، کوم زورواکي سره څه رقم، ځکه
چې ولسمشر نه ډیره زیاتې حلقې راتاو دي او دغه حلقې ساده حلقې نه دي. دغه حلقې چې کله پوهیږي خپل کسان مختلف سفارتونو مختلف سیاسي ډلو مختلف ډالري ټایکنانو چې په دې سیمه کې دي په زونونو کې دي په مختلفو زونونو د کابل کې او د هیواد کې دي دغه دلته خپل خلک ځای په ځای کړي. هغه چې کله پوهیږي چې د ده ګټې اوس په خطر کې دي دغه راپور د ده ګټه خرابوي. یا مثلا زه به یو مثال درته راوړم که ولسمشر هیات لیږي چې ته لاړ شه هراتانو ته هراتان بررسي که یا ته لاړ شه تورخم ته تورخم بررسي که. کله چې هلته یو جنګ سالار کله چې هلته یو د پارلمان غړی د پارلمان معاون د سنا معاون یا رئیس یا بل پوهیږي چې په تورخم کې خو د ما ګټې چې مثلا د میاشتې ته 320 میلیونه افغانۍ پورې یو زما عاید له یو شي نه هغه خرابیږي یا له ګمرک نه یا لوړ ته ناشتلې نه یا له بلې برخې نه هغه دلته دي ولسمشر نه چې حلقې تاو دي په دې حلقو کې خپل کسان ځای په ځای کړي هغه ته وایي ګوره چې دا راپور د تورخم درنه تیر نه شي ولسمشر ته ونه رسي که لاندې مامور وزیر چې حلقو کې ده د حلقې باید اصلاح شي. زه اوس راځم زه درته دا تشریح کوم. ما ځکه ویلې چې ولس باید پوه شي چې مشکل په کوم ځای کې ده. ولسمشر اراده لري ولسمشر قوانین جوړ کړه ولسمشر هدایت ورکوي وزیر ته بلته چې قطعه جوړه کړه. ولسمشر په دغه مشکل په دغو حلقو کې ده. مثلا دا اوس د خوشحال سادات مثال درته راوړل زه به درته بل مشکل هم شته چې هغه زه درته تشریح کوم. ولسمشر اعلان د خوشحال سادات مثال درته راوړم. خوشحال سادات به هم یو څوک لري په ار کې ځینې ملګري به لري په دغو حلقو کې خو که چیرې د ده له ملګرو نه هغه کسان چې هغه نه غواړي چې خوشحال سادات د په وزارت داخله کې پاتې شي او ځکه خوشحال سادات ټول عواید بندوي خوشحال سادات جنګ سالاران بندیانوي خوشحال سادات سلار اخلي دغه غله چې تاسې ګورئ چې د کابل په کوڅو کې ګرځي دغه مفسد خلک چې د وزارت داخلې په مختلفو د غوښې له قرارداد نیولی دي ټول او د بل دلته وو او دا پاکاري کېږي دا هر یو بیګا ته د یو رهبر کره سره راغونډېږي حتی تر څارنوالانو پورې حتی تر قاضیانو پورې دا کوڅه غله داسې ساده مه بولئ دا بیګا ته د یو چا سره راغونډېږي له یو قمندان سره یو زورواک سره هغه بیرته ځي خپل رهبر خپل مشر ته راپور ورکوي چې موږ نن دومره عواید وو موږ باندې خوشحال سادات توره ورځ راوستلې موږ له د میاشتې له $100,000 نه اوس راغلي 2000 ډالر نه شو پیدا کولی. دلته ده چې دغه غټه بلا دا غټ ټایکون فعالېږي دا غټه مافیا دغه په دې حلقه کې چې کسان لري د ولسمشر شاوخوا دې ته وایي چې خوشحال سادات باید له دېزې لرې شي دفاع ته یې که دا که هاکه یوه دا مسله ده چې ولس باید په دې پوه شي په آینده 15 کلو کې د دې شي لپاره مبارزه نه ولس خو ولسمشر باید پوه شي. ولسمشر ګوره ولسمشر څوک پوه کوي ولس یې پوه کوي څنګه یې پوه کوي چې کله د سپینګیرو غونډه ولسمشر ته ورځي کله د مدني فعالینو سره ولسمشر غونډه لري کله له میرمنو سره غونډه لري کله له سیاسینو تجارانو سره ګوري تحصیل دلې هغې کې هم ګیلې شته همدغه حلقه چې تاسو نوم واخیست چې دغسې یو خبیثه حلقه ده او دا ولسمشر ته هغه حقایق نه پرېږدي چې ورسېږي بیا دغه خبیثه حلقه هماغسې غونډه هم فلتر کوي هلته هغسې ځوان یا هغسې سپین ګیری یا هغسې میرمن لار نه پیدا کوي امکان شته 100% نه شي کولی پوره 100% که په 100% کې موږ 2% هم چانس ولرو یو ملي تاجر لاړ شي تر ولسمشر ورسېږي یو مدني فعال ورسېږي یو فعاله میرمنه ورسېږي یو معلول ورسېږي د ولسمشر تر غوږ پورې باید دا خبره ورسېږي چې ولسمشر ته خبیثو حلقو ماسي ډېر مننه کوم مخکښ صاحب ولن دا مله رو بیا هم تاوده بحثونه دوام لري. بیا هم ښه راغلاست ښاغلی غازي خیل کله مو هم چې د زورواکۍ یا د غیر مسؤول وسلوالو په هکله بحث کړی په دې 15 کلو کې دا ښار لږ څه ګرم شو ګرم په دې معنی نه چې حتمي دی په دې برخه کې مبارزه شوي دا ښار ډېر وکارېد مثلا ولس یو برخه د ولس یا برخه د سیاسونو ویلې چې ښه ده حکومت ډېر جدي دی او دا برخه کې کار کړی خپله حکومت مې دا وکړه چې زورواکۍ نه منو ختموو یې دا کوو او یو برخه نور ویلې چې نه دا زورواکۍ خو بیا تعریفونه متفاوت دي چې د حکومت سره سیاسي توافق ولري هغه زورواکۍ نه دی او چې وینې نه دی هغه دی خو دا ټوله قصه راتله دې ته چې اراده شته که نه. دلته ځینو کسانو تحلیل که مخکښ صاحب هغسې ویلې تحلیل دا دی چې ښه ولسمشر منحظ لومړی کس اراده لري قاطعیت لري جدیت لري او طبیعتا هم دغسې یو څه غواړي کرکټر یې هم دغسې دی پخوا هم دی دغسې و چې ډېر تعامل یې نه شو کولی دغسې اشخاص سره ولې تر هغې راښکته چې ځینې حلقات دي نه پرېږدي چې معلومات سم ورسېږي او نه پرېږدي چې ځینې پلانونه یا ځینې هغه څه چې ولسمشر د ارادې په توګه لري هغه عملي شي او تمثیل شي قصه هم دغه حد کې ده یا تر دې وراخوا زیاته خرابه. بسم الله الرحمن الرحیم سلام کوم ټولو ته ډیر زیات خوشاله شوم بخښک صاحب ډیر ښه خبرې وکړي چې رئیس جمهور حلقو رئیس سر کړی د ته راپور نه ورکول کیږي چې دا یو حلقه له منځه نشي وړی یو 100 کسه 200 کسه نو دی به د 30 میلیونو خلکو ته خدمت وکړي. مشکل دلته دی مشکل ګوره دلته دی چې اول باید دا تعریف شي چې دا جنګ سالاران تهدید دی ولسته که حکومت تهدید دی ولسته
دا لارې کوڅې چا بندې کړي دي؟ وزیر، وکیل، سناتور، والی، دا دیو بندې کړي دي. دا مشکل دوی جوړوي که دا جنگ سالاران جوړوي؟ څوک تهدید دی ډېر زیات او چلند چا سم دی؟ د دوی چلند له ولس سره څنګه دی؟ یو کس راځي زما مال اخلي، زما ځان اخلي، زما ځمکه اجازه راکړي، ماته حکومت نه متوجه کړي، اجازه راکړي. کله چې قانون تطبیق کیږي، قانون تطبیق کیږي په اول وختو کې چې ښاغلی غني رئیس جمهور شو، ګوري قانون یې تطبیقو په دوه هفتو کې، وایي هر څوک کېرېدل چې روغتون ته ځي، اوزې ته ځي، د وزارتو ته ځي، څنګه هر څه سم و. وروسته چې دوی خپله ښه نه شو، فرضاً اوس دا د کیسونه چې پېراوځي 91 کوډ نه څونه پیسې وتلي دي، چیرته تللي دي؟ د فساد، حتی د اخلاقي فساده پورې تورونه ونه لګېده. چا سپیناوی وکړ؟ اداري فساد، قراردادونو کې غلاوې، دا ټولو نه شو. رئیس جمهور نه خبرېږي، که دی نه خبرېږي، دی دا څونه مشاورین په یوازې په فرهنګي چارو کې دی 15 مشاورین لري، نور ګروپونه لري، ده ته ولې راپور نه ورکوي؟ ښه رئیس جمهور هغه نه ده چې دی ټول انحصار وکړي مایکرو مینجمنټ کې. ښه رئیس جمهور هغه دی چې وظیفه ورکړي، راپور واخلي او خلک مسؤول ونیسي. دا اوس چې دوی کوم اقدام شروع کړ د کابل کې د غلو په ارتباط باندې، ولې دوی پخوانه خبر چې دا امنیت خراب دی څنګه ښه شو ورسره؟ یعنی ولی دوی دا کار نکی؟ بخوای ولی ولس مشر وای غیر مسئول و اسلوال نمانم نور ختم اومه او زده شعر عملی که دوت سمره خوش بینه گورا خواهد دای پا دسی وقت که دا خبری که چه دا آخر وقت دای دا آخر وقت دای اوز خود دا بلا دورم گتل تقریبا پا دی اول پا نه ترو سپوری تفاوت دیر کم دی تفاوت دیر کم دی لاترو سپوری دای نه دای لیلان شوی دای دیو کاندید پا هایس پانی ترو سپوری دای دیر خده خمونتا دا شعار دی دا عملی برنه نلری حقا چوب چه لبیس اوز مون پا هم دی غگی گوچی دا عملی برنه ونه نلری زینی وای چه قطعا اراده نشه، ځینې وایي چې نه ولس مشر اراده لري، قطع ټیم دغومره منسجم نه دی، یا دومره ښه نه دی، یا دومره متحد نه دی. ځینې وایي چې نه وخت ته ضرورت دی، شرایط دانه ایجابه وي. ځینې وایي چې سیاسون فشار راوړي. داسې دی ښه، جنګسالار جنګسالار دی، هغه د هر قوم کوي، خو متاسفانه دلته بیا تعصب کېږي. که د دولت ساز ټیم غړی یې، ته جنګسالار هیڅ پروا نه کوي، خو که د مقابل لوري غړی یې، بیا نو ته جنګسالار هم یې، ته بیا هر څه ظالم هم یې، ته قاتل هم یې، ته بیا غاضب هم یې، غیر مسؤول وسلوال هم یې، هر څه یې ته. یعنی زه په دا کابل کې درته وایم، په دا کابل په دې څلورو دروازو کې څوک حاکم دي؟ څوک دا ځمکې چا نیولې دي؟ څوک له دې موټرو نه پیسې اخلي؟ ولې حکومت له دې نه دی خبر؟ که دېنه نه یې خبر، بیا خو ډېر عاجز دی، بیا خو موږ ډېر متاسف یو چې داسې یو څوک په موږ حاکم دی. یعنی دا هر څه کېږي، فقط دلته دا شعار دی که قانون تطبیقیږي هغه باید په ټولو باندې تطبیق شي، د رئیس جمهور نه نیول تر لاندې خلکو پورې. خو دلته قانون شته، تطبیق کیږي نه، او کله چې قانون نه تطبیق کیږي په حکومتي کسانو باندې، یا حکومتي کسان ورته اعتنا نه کوي، نور کسان هم هېڅ پروا نه ساتي. همدا علت دی چې په کابل کې او په ولایاتو کې جنګسالاران یا غیر مسؤول وسلوال ټول زیات دي. یعنې صادقانه اراده هغه څه چې موږ یې بحث کوو هغه نشته. یعنې قانون نه تطبیقیږي او دلته د خپلو ملګرو ته هغه ترجیح ورکول کیږي نسبت نور. ولسمشر ترې استثنا نه دی؟ نه نه، ولسمشر خپله د دولت ساز ټیم خپله جنګسالاران لري، هغه خیر دی، او نور چې لري هغوی بیا غیر مسؤول وسلوال دي. ډېره مننه کور ودان زیار صاحب. دغه تبعیضي یا دوګونې چلند هغه څه چې اوس غازي خیل صاحب یادونه کړه، دا ګیله په ټولو سطحو کې شوې ده. تاسې دا د ولسمشرۍ نمایندانو د قیصري په قضیه کې هم څو ځلې غږونه وچت، مثلا نبیل صاحب غږ وچت، نور هغوی وایي چې دغه اشخاص یوازې هغه وخت بد کېدلی شي چې هغه د موږ سره وي، یعنې د مقابل طرف د حکومت سره وي، او پرته له هغه څخه هماغه اشخاص وي، هماغه زوري وي، هماغه سلای وي، هماغه لیدلوری وي، ولې تعریف یې بدل شي، بس هغې ته امکانات هم ورکړل شي او هغه هم ورکړل شي. او دا هغه څه دي چې د خلکو باور یې کم کړی دی. خلک ګوري چې ښه، کله چې یو کس منځوي کېږي، زه نوم نه اخلم، یو کس منځوي کېږي په زون کې د امپراتور تر عنوانه د بل منځوي کېږي، خلک هرکلی کوي چې خیر غیر قانوني کړنې کولې، ولې سبا ګوري چې هماغه کس نازول کېږي، خلک مایوسه کېږي، فکر کوي چې دا هر څه یوازې تر دې حده پورې ولې چې یوازې یو سیاسي فشار راسي او یو ډیل وشي. غازی خیل صاحب ډېره ښه خبره وکړې د قانون تطبیق په باره کې. نو که چېرته موږ قانون تطبیق کوو، یا د فساد مخه نیسو، او یا زورواکان له منځه وړو، نو قانون باید په ټولو باندې یو شان تطبیق شي. په دې خاطر باندې چې که چېرته دلته تبعیضي چلند کېږي، دغه پروسه نه بریالی کېږي. دا بیا صرف لکه استفاده چې ورنه شوې ده او لا کېږي د اذهانو د خلکو د اذهانو د انحراف لپاره یا اړولو لپاره دوی صرف تبلیغات کوي. ګورئ تاسو هغه تورې پیسې چې زورواکان جنګسالاران لري، ډېر په اسانۍ سره دغه کار کېږي، او ډېر په اسانۍ سره هغه څوک چې زورواکی دی، جنګسالار دی، قانون ته به غاړه ږدي. تاسو فکر وکړئ، د یو اتم احمد اکاونټونه که هیک شي مثلا، دې سبا تصفیه وبسي، دا نظام دی، دا دولت دی، مثلا نړیوال بانک ته صرف یو ایمیل لګیږي،
کچیر د دې تصفیه او باسي نور جنگ سالاران به خپل د ته حاضریږي چې نه غیر قانوني کار به کوي نه به ورور ولنه کیږي دا کار دلته په یو ډول ماویلې روان دي ته په مانه شکل پښتنه کوله ته وړه اشاره ورته وکړه کچیر ته دغه اتم احمد نور جنگ سالار وی مثلا د شمال امپراتور وی غیر قانوني کړنې کړی وی بیرته ولې د سره تعهدنامه کیږي او یا د ته بیرته بیا امکانات ورکول کیږي بډی ګاډان ورکول کیږي هم دغه د ملت پیسې بیرته بیا په د باندې مصرف کیږي ولې مصرف شي کله د جنگ سالار سره او د غیر قانوني وسلوالو سره مبارزه کیږي مبارزه د جدي وشي کچیرته ولسمشر اراده لري خلاند کړی موجوده وی ولې دای دومره ولسمشر خو دومره ضعیف نه وي چې دای د لاندې کړیو نه ځان ته خبر نشي رایستلی او یا په هغه حلقه کې دی نه پوهیږي چې څه روان دي زه اوس یو چاته وظیفه ورکوم چې دغه ستا وظیفه شوه که چیرته په دغه راپور کې غلط څه ماته راووتل هغه څه چې ما وظیفه ورکړې وه په دغه کې دی اخلاص نه و کړی دغه مشاور دغه حلقه زه ولې بیرته بیا حمایه کړم ولې دوی سره حساب ونه کړم ولې دا سرنوالۍ ته معرفي نه شي ګورئ ولسمشر غنی نه جنگ سالار وو نه زورګو وو نه پیسې درلودې نه نور امکانات لرل کله چې دی ولسمشر شو رایې ویوړې ډېر ولایتو کې ډېر خلکو ورته قربانۍ ورکړې د څه په حساب یې ورکړې ولې ورته وکړه دغه قربانۍ دنه د خلکو غوښتنه دغه وه چې ته باید نظام قوي کړې ته باید هغه جنگ سالاران چې په تېرو حکومتونو کې پړسېدلي وو هغه له پښو راوغورځوې هغه څوک چې په بهرنیو کړیو کې هلته ښکیل دي او دلته نظام زبیښي دی هغې مخنیوی باید وکړي هغه باید وټکول شي دا ټول هغه څه دي چې اوس هم له ولسمشر غني څخه خلک تمې لري انتقاد په دې معنا باندې نه دی چې مثلا یو څوک که انتقاد کوي د میز نه هغه بل چا اخیستی دی انتقاد باید د مثبتو تاګلارو لپاره وي د مثبتو کړنو لپاره وي د داسې څه لپاره وي چې هلته یو مثبت تحرک راولي وسم د جنگ سالاران نه ملت ضروري کی تاسو په شمالي ولایتو کې د 10 ورځ نه شوه چې ولسمشر دلی سردلی ولا موضوع هرڅوي ول دی خصوصا په روسیا او کال دو کال کې د یو شعار پکې د زورواکو غیر مسول وسلوالو یا د مافیا پر وړاندې وار نه کړی د 10 ورځ نه شوه موږ وایو چې دغه قاطعیت مخه سوک نیسی کول ولسمشر دومره قاطع او جدي دی چې هر ورځ په ډیر لوړ واک سره او په هر غونډه کې دی وایي اول سم ډیر هرکلای کوي د خبرو چې دی په دغه برخه کې کوي نو دغه سونځه چیرته ده سونځه دا ده چې دی نشي مدیریت کولای سونځه ده لکه مخکاک سویر چې کته مسوند موجود دی مشکل چیرته دی یا مشکل هغه دی چې نه دا شاورونه اواز شاورونه دی اول هغه څوک چې د مخنیوي کوي هغه څوک دی چې مثلا د نن په نظام کې په کوي د سګا کې کار کوي او یا په کوي چوکۍ باندې دی هغه خپل اهداف لري خپل منافع لري دی هغه منافع و دی لاسور کولو په خاطر باندې نه غواړي چې جنگ سالاران وزپل شي او یا هم په سیاسي برخه کې دوی خپل جلسات خپل غونډې د فشار راوړلو نقطې همدغه د جنگ سالارانو څخه استفاده کول دي دلته دوه طرفه معاملې کیږي چې په هغه کې ځینې اشخاص ته په نظام کې چې کېدای شي د اشرف غني د دغه پلان مخه ونیسي او یا هم دغه پلان بریالي کېدو ته پرې نږدي دا د یو مسله ده بل مسله د ننه په حلقو کې هغه څوک ځای پر ځای شوي دي چې دوی ته منظمې پیسې ورکول کیږي د هغه رقم په ګمرکاتو کې د لوی فساد روان دی د دې ترڅنګ نور هغه مسایل دي چې که چیرته نظام قوي شي جنگ سالار له منځه لاړ شي هغه ګټې له ګواښونو سره مخامخ کیږي د اوس کوم اشخاص چې له ده سره موجود دي هلته د ننه په ارګ کې ورسره موجود دي په هیڅ صورت په تېرو 15 کلو کې منه دي غوښتي اوس هم نه غواړي چې د اشرف غني زیاتره پلانونه عملي شي او بریالي شي اغه چاره یا حلاله یا اغه مساله چې موږ دغه پر اساس کول شو او نتیجې ته ورسیږو ولسمشر معلومات دی نه دی ولسمشر نه کته القه معلومات دا سوق معلومات دی به هزار چې د مشکل بس وخت حلو دا ولسمشر شهر چې سټیج په سره ورکی دغه به ولس وخت رینه حساب غوړي چې واقعا عملی شي څه څه باید وکړو ولسمشر که رختیا په دې برخه کې قاطعیت غواړي او یا غواړي د پروسه کامیاب کی نو صرف د رسنیزو تبلیغاتو څخه دی راوزی له اجتماعي کومه میډیا چې د لیغې څخه دی راوزی په عمل کې د قدم واخلي هغه حال کې چې د نن ورځې سره په ار کې موجود دي هغه د مات کې هغه حال کې ګوره ډیره په اسانۍ کېږي ستنګزی صاحب د نن تاته یو زنګ راځي د ارګ نه ټول معلومات درنه اخیستی شي څه حالت روان دی
نڅپی او زایته په سفر باندې وزي غزاین لیدنه کوي خپل هغه حالت ویني چې په کوم حالت کې دی د دې ترڅنګ هغه چاته چې دی وظیفه سپاري که چیرته سبا د هغه په راپور کې غلطۍ راووت هغه کس ته مجازات شي ډېره مننه زیار صاحب نور د دې پروسې د بریالیتوب لپاره قطعیت په کار دی او تبعیضي چلند نه کېږي قانون د ولسمشر نه راونیسه په عادي معمول پورې یو ډول مخکښ صاحب ښه یو شېبې دپاره دا بحث ډېر نه غټوو مثلا ډېر زیات کسان ډېر لوړ پوړي چارواکي یا هغه کسان چې د قدرت جزیرې له هغې څخه تېرېږو لکه دلته غازي خیل صاحب اشاره وکړه راځو د کابل د مرکز څو کیلومترۍ ته د کابل دروازو ته چې د کابل ښار مربوط کېږي د کابل ولسوالۍ مربوط هم نه کېږي دغلته زه تاسې او بل هر څوک کولی شي چې ووایي چې څوک زورواکی ده څومره وسله لري وسله یې غیر قانوني ده خلکو نه باج اخلي په خلکو فشار راوړي مځکې نیولي دي هلته څوک د دوی له غره بغیر غږ نه شو اوچتولی دغسې ولایت کې د هر ولایت د زورواکي نوم مشخصولی شو دغسې په شمال د افغانستان کې کافي ډېر غ روان دي حد اقل دا دوه مثاله ډېر مطرح شوی دي پورو قیصري ده اوس قیصري چا ونیوو چا پرېښوده چا ولې پرېښوده ولس څه ځواب څه دی ولې بېرته لاړه وسله یې د کومه کړې ولې بېرته فعاله شو اوس ولې نه نیول کېږي دغسې څو مثالونه یا هم دغه د کابل مثالونه غیر مسؤول وسلوال کابل د ارګ په څو کیلومترۍ کې شته اوس دا ولسمشر له دې نه هم خبر نه دی ګوري زه د ما شخصي برداشت ده او موږ افغانان هم باید له تیرو نه زده کړو څه چې تیر شوي دي هغه د تجربې پایش مطالعه کړو د تاریخ پایش مطالعه کړو د ما برداشت ده چې دغه تبعیضي چلند دا نن چې ځینې پورته پورته کول کېږي دا ځینو ته امتیازات ورکول کېږي او ځینې حقیقت دا موقتي دي خدای دې وکړي موږ ځکه کله د موقت ګوره دا زما برداشت ده او دا په تیرو پنځو کلو کې موږ تاسې ولده چې د ولسمشر تر معاونه پورې یو سړی و د رای بانک ورته ویل کېده غټ ظالم ورته ویل کېده غټ قاتل ورته ویل کېده جنګي مجرم ورته ویل کېده دا موږ نه دا ټول نړیوال رسنیو د بشر حقوق سازمانونه مختلف ویل ولې هغه تاسې ولده چې هغه دومره بیچاره سو چې هغه صرف غوښتل چې مزار ته راشي چا نه پرېښود یا مثلا دغه تاسې چې مخکې نور ځینې خطان یاد کړي چې د امپراتور د شمال به ځان ته ویلې ولې تر دې حده پورې شو چې خپله زارۍ کولې راغی تر ډېرو رئیس جمهور تر ډېرو ټټپوړو چارواکو پورې زارۍ کولې چې ما جوړ کړي زه چې تاسې څه وغواړی هغه کوم یا مثلا نور ډېر مثالونه دي خو برداشت دا ده چې دا خبر بیا تکرارم برداشت دا ده چې زما په نظر باندې او زما معلومات چې څه وایي زما فکر چې څومره کار کوي دا شیان موقتي دي یو مثال بل سیاسي طوفان سیاسي لړه سیاسي ساړه او ګرمي چې تیر شو تاسو به وګورئ چې رئیس جمهور عامر ستار په نامه یو کس د غوربند دی او ظاهرا د دولت ساز ټیم یا د خغری صالح په ګروپ کې کار کوي هغه ته د وسلوال یا دربکیان یا د چا مسؤول هم ګڼل کېده وروستیو کې اسناد راووته چې هغه متهم و پر دې باندې چې تښتونې یې کولې خلک یې ځورول اختطاف کوو پر هغه باندې صفري قطعات د امنیت عملیات کوي هغه وژل کېږي له دوو زمنو سره دغه صفري قطعات او دغه اشتباهات چې خلک پکې وژل شوي دي په ننګرهار کې هم کړي په پکتیکا کې هم کړي دي په پکتیا او قندز کې هم کړي دي ولې هیڅ وخت هغې دپاره په نیمه شپه کې په ارګ مجلس نه دی نیول شوی هیڅ وخت د هغې دپاره کوم لوړ پوړي حکومتي چارواکي نه دي ویلي چې که دا تېروتنه وه نو دا ملي خیانت دی ولې ښاغلی صالح وایي چې که قصدي دا کار شوی نو دا ملي خیانت دی امنیتي ځواکونه په ملي خیانت تورن کړل ښاغلی رئیس جمهور وایي چې جدي څېړنه دې وشي وخت ورته پلاوی هم ټاکل کېږي په هماغه شپه باندې جلسه هم نیول کېږي د هغې له کورنۍ نه بښنه هم غوښتل کېږي ولې باید داسې وشي دا بیرته د ما د خبرې ګوره دا بیرته د ما د خبرې ثبوت چې ما تاته مخکې ویل که چیرې ته د رئیس جمهور نه پر شاوخوا تا و حلقو کې کس لرې د تا چې په سر درد چېم رئیس جمهور ته یې ورسوي وایي ستانکزی صاحب په سر درد د رئیس جمهور درته زنګ وایي ستانکزی صاحب معذرت غواړو او که چیرې ته حلقه کې کس ونه لرې چې سرطان نیولی نه څوک د پښتنه نه کوي خبر هم دا امیر ستار ګوره خو دا ما چې وختي درته تشریح کړه توضیح مې کړه چغه وایم ستونه مې وشکاو او ملت ته مې ویل چې ملت ته د تمرکز نقطه دا ده که ته باثباته قوي افغانستان غواړي قوي اردو غواړي قوي پولیس غواړي قوي قانون تطبیقونکي ارګانونه غواړي دغه ځینه ته زوبلې دغه د تا خو ګوته ده په دې کار وکړه آینده پنځو کالو کې کامیر ستار په ارګ په حلقو کې داسې کس نه لري دا د ستار خبره چا رسوله تر امر ستار رښتیا ډېر بې ګناه خلک بیا تر امر ستار ډېر بې ګناه خلک وژل شو ډېر بې ګناه خلکو ته ډېر بې ګناه خلکو ته تلفات واوښتل داسې خلک زه پېژنم چې کورونه یې طالبانو سوځولي داسې خلک زه پېژنم چې کورونه یې په عملیاتو کې تباه او برباد شوي دي باغونه یې سوي دي ولې د هغه خبره هغه در په در ګرځي ما ته یې مسیجونه کړي دا شخصا ما ته عکسونه یې رالېږلي شی هغه تر حل دغو حلقونه نه شي تېرېدلی چې څوک غرامت ورکړي یا څوک تر څلک تلګ راځي ولې تر کله د دغه حلقو قرباني ورکړي چې بس حلقې ده او ولسمشر ملامت نه دی حلقې دي او حلقې دي موږ غم نه خوري او ما دغه موضوع تشریح کوم دا حلقې کوم پاور دی کوم زور دی چې ولسمشر دا موضوع تشریح کوم
ډیر وادي سړی به چې په تیر 15-20 کاله کې افغانستان تباه او برباد کړی، په ثبوت شوی چې تیاری په پاکستان خرڅ کړی، په ثبوت شوی چې دا اوس هم سفارتو ته ځي، نه قواره قواره ده، نه امکانات امکانات دي، نه سیاسي پوهه او تحصیلي کچه دومره ده، ولې اوس هم د سولې په باره کې به غټ غټ سفیران د غټو ملکونو روان هغه سره کینی د افغانستان د بسته زونونو له تکړه ځوانانو سره، تکړه میرمنو سره، تکړه قومي مشرانو سره نه کینی. دلته خبرې دي، دلته کیسې دي، دا ټول د ډېر باعث شوي دي. زه داسې هم نه ده لکه دا موږ تاسو چې ډېر شیان باید منفي فکر وکړو او ډېر شیان بیخي مثبت هم فکر وکړو، نه ولس ته باید لاړ شه د پولې چرخي دغه پاټک ته چې دغه را ننوځې، په دې کې وتله وه د لوړ تناژ موټر وتله وه، ته ورشه چې لږ نه یو کس د افغانستان په دغه اوسني نظام کې په درې ګونو قواو کې څور پیدا میاشت عاید لره، هغه تله نن بنده ده. ته لاړ شه چې په تورخم کې وګوره چې هلته به څه کېدل، هغه نن بنده ده، همداسې تله وه. هلته د یو زورواکي موټر وو چې په 900 پورې تر 0 پورې ټیلرې به د ده د وړو د مختلفو مواد بې مسول نه راتېرېږي، ولې نه شه راتېره دی. په مختلفو نورو ولایتونو کې تلاش عملیات پې کېږي. اصلي ستونزه چې دا لغه یو پورته حلقې نه چې ما تشریح کړه، اصلي دویمه ستونزه چې ولس ته زه غواړم رڼایي ورکړم چې کار پې وکړي، هغه دا ده چې موږ یو شی په اوسنۍ حکومتولۍ کې، په معاصره حکومتولۍ کې، د انسټیټیوشنل ریفورم په نامه باندې یا د بنسټونو د اصلاح په نامه باندې لرو. اوس موږ د انسټیټیوشنل ریفورم یا د بنسټونو په اصلاح کې ستونزه لرو. ولسمشر یو فرمان ورکوي، ولسمشر یو قانون پاس کوي، یو مسایده یو طرزالعمل شته، پولیس زیا غرا نیسي، ولې چې کړی څارنوالي ته راولي یا جنایي ته راولي یا محکمې ته راولي، محکمه کې وایي ولای خو قوم ماس ی خو بیادر مربوطې فلانی رهبر است، دا خو ولا د فلانکي قومندان زوی ده، دا خو داسې ده، هلته ورته لاره جوړوي، تحصیلې بېرته را خلاصي، هغه غل سبا بیا کوڅه کي، هغه قاتل سبا بیا کوڅه کي، یا همداسې په تر غټه پورې در واخله، یا مثلا د قانون پلي کور کې ارګانونه ځي، یو غټ جنګ سالار رانیسي، یو زورواکي رانیسي، سبا له شرق نه مظاهرې راوځي، سبا له غرب نه مظاهرې راوځي، سبا له بلجن راوځي، ولا دا خو د موږ جهادي رهبر ده، ولا دا خو داسې ده. دلته ملت ته نه ښکاري چې دا سړی په څومره قتلونو کې لاس لري. دا اوس ګوره، پرون ابل اوس خوشحال سادات ویلې، تاسې واورېدئ چې زه چې کوم مجرمین نیسم، کوم غله نیسم، 15 وکیلان دي شپه ورځ دروازه په دروازه په غوپسې ګرځي، اندرابي وویلې وزیر د داخلې په آر ټي ا سره بحث. اوس ملت نه پوهېږي، اسکه دا رښتیا وکیل ده، در حال کې داسې وکیلان، داسې رهبران، داسې قومندان، داسې زورواکي دي چې هغه په دغه ارګانونو کې ځای په ځای شوي دي. اوس دا دوه مشکله شوله، اوس څه باید وشي، هغه هم باید پرې بحث وکړو. که یوازې په همدې دپاره 15 نور هم په تمه کېږي؟ نه، 15 نور ګوره، زه چې څومره معلومات لرم، دا ځل به ولسمشر غني د تیر نه ډېر جدي، دا ځل به ولسمشر غني ځکه امادګیانو نه ښکاري، نه د حلقې نه خبر شوی کنه، حلقې نه هم خبر یم، د هغه کسان، هغه کسان چې ځان ته یو څه ویلې، د ولسمشر ډېر نږدې کسان ول، د ولسمشر سره ډېر کارونه کول، کېدای شي مثبت اجرات هم، زه تر اوس خبر یم چې د هغه په اسمان وریځ ده، هغه ته اوس رئیس جمهور دومره غوږ نه نیسي. دلیل یې څه ده؟ چې موږ په یو نه یو رقم توانېدلي یو دغه مبارزه تر جمهور ورسو، چې ولسمشره دغه احمد چې د تا په څنګ کې ناست، د تا ته ځان ښه سړی معرفي کوي، خو دا شین غل ده، یا دا نه غواړي، یا دا نشي کولی، یا د پردي سفارت. ولس باید په دغه دو برخه کې مبارزه وکړي، که نن خوشحال سعادت هغه حلقات چې هغه د جنګ سالارانو ګټې پارک کې تامینوي، هغه د کوڅړه بارک ګټې پارک کې تامینوي، هغه د مواد مخدر د تجارانو ګټې پارک کې تامینوي، که دا غواړي چې خوشحال سعادت لرې شي، ولس دې ته مه کینه چې پاچا ادامې او اسکر دې په سړک کې پروت دي. ولس باید راپورته شي، ولس باید کابل، ننګرهار، پکتیا، کندهار، اوټولسونه، مزار، څوک چې خوشحال سعادت له خدمت خوشحاله دي او راضي دي، تحصیلات لري، ارکان حرب ده، په عمل کې درته ثابته کړه، د تا د غوښتنو په حب روانه، که ولسمشر لرې کوي، د ولسمشر خلاف راپورته شي، دې ته مه کینئ چې هغه خبیثه حلقه چې ولسمشر سره ده، مثبت فشار ولس ته، مثبت فشار باید ولس له هره طریقه راوړي، ولس باید مدني حرکتونه وکړي، ولس حتی تر دې پورې درته وویلې چې ولسمشر ته ورځي او ارګ ته داسې مه ورځئ چې سلام علیکم صاحب او چاپړوسي کې ورته وایه، ولسمشر به دا ستړې مشه کې ورته وایه، که وروسته دې څوک نه پرېږدي، ورته ولسمشر پلانکی غل ده چې پرې نه دی، زه پلانکی یم، زه پلانکی یم، که مدني فعال ورځي، که هر څوک ورځي، ولسمشر سترګې خلاصې دي، ولسمشر په خپله ویلي چې ما نه خبیثه حلقې تاو دي، خو ولسمشر سره کومک وکړي، ولسمشر ته زمینه برابره کړي، ځکه که ته فشار راوړې، ته مظاهره راوکړې، هغه سبا راوځي، هغه سفارت ته وایي چې ته چې پلانکی جنګ سالاران په کوسلګرۍ کې ساتې، ملت ته دې محکمه غواړي، راوباسه، او که ته زور رانه وړې، سفارت ورته ته زیاته یې کوې، سفارت دلته رسنۍ هم لري، هغه هم فشار راوړي، سفارت دلته وکیلان هم لري، هغه هم فشار راوړي، سفارت دلته دا څلوېښت کاله په خلکو سرمایه ګذاري کړې، دا هم فشار راوړي، نبینان
ولست په دغه دوه برخو کې چې ولسمشر سره د خبیصه حلقو په ماتولو کې د کسانو په لرې کولو کې مرسته وکړي او دغه بنسټیز دغه بنسټیز اصلاحات چې موږ وایو چې وزارت د اصلاح کا محکمې د اصلاح کا ګرچې اندازه کارونه شوي سترګې پټې نه پولیس د اصلاح کا بل د اصلاح کا په دغه بنسټیز اصلاحاتو کې باید کومه کوشش دا باید معلوم شي چې څوک قومي استفاده کوي څوک تنظیمي استفاده کوي چې غلی غل قوم نه لري فاسد قوم نه لري باید ونه درېږو باید مرسته وکړو سلامت اوسئ غازی خیر صاحب یو څه کارونه شوي دي د پخوا په پرتله که دوه مېلمانو په ده موافق ولا چې د پخوا سره یې که پرتله کوو یو څه پرمختګونه شوي دي قانون ماتونکي یو څه منځوي شوي یو څه ضعیفه شوي دي د پخوا په پرتله باندې دوی هغه غټې غټې ادعاوې نه شي کوي دویم بحث دا دی هغه څه چې ظاهرا موږ ته تبعیضي چلند ښکاري مخکښ صاحب باور باندې هغه یو تدریجي سیاست دی چې کیدلی شي یو څه وخت ونیسي ول نهایتا نتیجه به یې ډېره خوږه واوسي او نتیجه به یې هغسې وي ځکه موږ ځینې سیاستونو مجبوریتونو ته په کتو سره شاید په مقطعي توګه باندې یو څوک یو وخته پورې خوشحاله ساتول دا په دې معنی نه ده چې موږ زورواکي نه ختمو زورواکي ځکه ختمه شوې چې د پخوا په تناسب د اشخاصو زور هم کم شوی دی ستاسو نظر حکومتونه حکومت دی او هغه قانون تطبیقوي او هغه مصلحت نه کوي ول دا افغانستان دی افغانستان دی خو افغانستان کې قانون تطبیق کیږي او د سینه دی چې دا چا کړی یعنی دغه پښتنه کې نه کیږي ګوره دا چې نه کیږي نه کو دا بیل خبره ده کنه شکل د ډیرش کله سلويخ کله نه لرو دا سی ګوره د سیتا خ نور کوګره د خلکو پرچم حکومت کته سی ګوره یو ګوندیز حکومت مګر ډیر خاص سیستم والته خو یعنی ډیر څه درلودل ول وسنه لرو خو ګوره د سینه دا چې منګ نه شو کولای یی انقلاب تیر کې دا ټول قسمه ته ورلغړ کیږي وای موږ جګړه تیر کړی ګوره د سیده همدغه افغانان دي په دې دوبۍ کې په نورو هیوادونو کې ژوند کوي مګر هلته یو سیستم شته یو ته ختم نه کوي دلته که ته ورته قانون جوړ کړي دی ویریږي دی هم ته ختم نه کوي ولې چې کله اوبه له پاسه خړي او پاس سړی دي غني خړې نه دي وایي سیاست کوي نه ګوره خو مصلحت دی کنه ګزاره کوي دوی اداره نه کوي وایي تدریجي مبارزه کوي ښه تدریج په 15 کالو کې نو څه وشو وایي چې پخوانی امپراتور پخوانی امپراتور ده پخوانی زورواک پخوانی زورواک نه ده مافیا چې وسم که تاسو مزار تلاټ شي کاغلی تا ډیر برجسته سره دی یو سولاتیا باډیګردان ورته منظور کړی دی زری موټر لري هغه څه امکانات چې په خاينه لري لوسی لري زوی عبدل ته په لوی پوزیشن کې دی همدغه سید نورو کدوی نه دی زامنی دی دا خو ما توپیر نه درغلی یعنی که ډیر کم برغلی او توپیر چې په دې کې راغلی چې ډالر کم شوی دی په خو ډالر ډیر زیات دوی ډیر جی غواړي د اوس ډالر کم شوی دی هغه پخوانی قراردادونه نشته دی اوس قراردادونه یو خاص حال کې ته تدارکاتو د کمیسون لخوا ورکول کیږي هر چاته نه ورکول کیږي اوس دا فساد محدود شوی دی یو کړی ته په خو هر سړی په کیلو نو پیسې کم شوی دی او د دوی زور بل کم شوی وي د مبارزې نتیجه نه ده یعنی دا د مبارزې مبارزه مبارزه کور کم ځای کې شوی دی تاسو که هر ولایت تلاټ شي تاسو که هر ځای تلاټ شي همدا جنگ سالاران حاکم دی اوس خلکو باندې واک چلی وی هلته هغه ډیر کم دی ځکه چیرته چې جنگ وي چیرته چې ناامني وي هلته د حکومت تطبیق زور کم وي هلته د قانون تطبیق کم وي موږ وایو چې تاسو ته شعارونه مور کوي خو ښاغلی غني په دې شي پوهیږي ځکه هغه ټولن هغه انسان شناسی کې ډاکټري لري هغه په دې پوهیږي چې افغانان احساساتي خلک دي بس احساساتي خبرې کوه دوی درته لاسونه پړکوي نور په عمل کې خو هیڅ څه نشته ښه حکومتولي نشته ده فساد فوق العاده زیات شوی ناامني زیاته شوې ده اقتصاد خراب شوی دی اتیا فیصد د خلک د فقر لاندې ژوند کوي مخالفین قوي شوي دي یعنی ښه حکومت ولی نشته ده موازی اداري جوړی شوي دي دا ټول شان د ښاغلي غریب په وخت شوي وګورئ موږ څومره د شرم یو دغه چې د لوګر کې ماشومان به جنسي تیری څومره په نړیواله سطح باندې موږ وشرمولو دا د چا په وخت کې وشو یعنی نور د سیډیر کارونه وشو اخلاقي فساد تورونه چې په ارګ باندې ولګېده د افغانانو حیثیت اتوریته خراب کړل بحث زده چې دا خوشو حکومت او دا حکومت له دغه نظام له دې شلو کلو رئیس اتلس کلو رئیس لرو په خو وای تر دې د میلمنو باور باندې تر دې وضعیت خراب او باج ورکول ډیر وس لکس لا کم شوی دی ولی به حساب چې هغه در رسول باید ملامت شي چې غوی عملا دغه فرصت ته زمینه نه برابر یا غوی عملا فشار ور دی لکه وکیلانو بحث وکړ د زورواکو بحث وکړ د خلکو بحث وکړ ولس د خیر د کار لپاره سل کس سړک ته نه راوځي چې لایون وکړي ولی دی زورواکي جنگ سالار غله د ملاتړ لپاره په زورګلو راوځي یواز دې تر انوال جامعه قوم سره مهمه ده چې ولسته څوک کار کوي څوک په درد خوري وستا وزیر داخله چې دې جرأت نه لري چې د 15 وکیلانو نمونه واخلي چې پلانکې د دغه غلو په سر راځي نو تبې له دې حکومت نه څه تمه لري هغه د څه کولای شي د سرپرست نه رایت اخیستلی شي نه بل څورته کولای شي ډیر کم محدود شمیر دی پرونه در تبل وزیر به صلاحیت چې د بودیجه نه ورته منزورو د نور پر رسمیت نه پیژنو یعنی حکومت په خپل یو درې ګونی قواوی سره
غنی دی موافق نه دی ولست نور لدی حکومت سره نه ده ولست نه میلیون راجستر دی یو میلیون خلکو رای ورنکړه په څه معنا خو نور تی راضی نه دی سیاسیون تی راضی نه دی یعنی هدف دا دی چې دا حکومت اسې خپل وخت تیری دغه خبرې چې کوي د دې لپاره چې کوي چې موږ ژوند یو موږ حکومت یو موږ به داسې یو داسې وکړو هغه څه چې تاسو خطرناک کړی هیڅ پرمختګ د زورواکۍ او د غیر مسؤولو وسلوالو په زبل کې نه دی شوی یعنی زما په نظر عملا تاسو ګورئ چیرته امنیت راغلی دی کوم ځای کې راغلی دی په کوم ځای کې یعنی خلک هوسا شوي دي یت ځای کې نه دی شي په کابل کې هم جنګ سلام شته په نورو ولایاتو کې هم شته په هغه زور باندې روان دي که تاسو هر ولایت ته لاړ شئ جنګ سلاران ډېرو غټو غټو کسانو باندې عملیات کېږي او د هغوی د نیولو کوشش کېږي ښه ده چې کامیابه دي ناکام هغه بیل بحث دی او دا څو ځلې په څو کسانو باندې وشو په ښار کې پخوا په شان باندې پیکاو راکټونه نه لیدل کېږي چې هغه څه به ګرځېدله پولیسو جرأت پیدا کړی په چک پوینټونو کې موټر دروي او حتی وکیلان دې ته اړ شوي چې د وزارت داخلې نه شکایت وکړي چې دا موږ سره سم چلند نه کوي دا هغه بیلګې ولې چې تقریبا اشاره ورته وشوله خو دا خو ډېر کم شمېر د کنه خدای دی وکي چې ما ورته ویل چې قانون حکومت کوي غواړي قانون تطبیقولی شي ولی حکومت نه غواړي ځکه دوی مصلحتونه کوي دوی مصلحتونه کوي په مصلحتونو باندې روان دي بدون شک یعنی زه وایم چې دغه مصلحتونو که تاسو راوځي ولس تر سره دریږي اکثریت خلک جنګ سره نه دي مصلحتونو د سجر عاجل او په اهلی توګه باندې ګوره بدون شک تاسو د نورې دنیا یو ګورئ په نورې دنیا کې هانګ کانګ ګورئ د هانګ کانګ مثال څنګه دی الته دغه خلکو مګر حکومت څه وکړه حکومت دوه کار وکړه مالیمینو ته ماشونه زیات کړ او جنگ سالارانو ته اعلان وکړ چې هغه پیسې چې تاسو لري غیر قانوني م پرېږدي حکومت دې ته چې هغه درته تورې پیسې وګرځي هغه درته کنګل کی هغه راوړي دلته په سرمایه گذاري وکړي حکومت کولای شي چې د دوی پیسې کنګل کی او دوی ته وایي چې په افغانستان کې سرمایه گذاري وکړي ولی حکومت دا کار نه کوي حکومت وایي چې متاسفانه زموږ سر همدغه حالت ته راغلی دا سو کال اتلس شل کاله موږ یو متزلزل حالت کې حکومتونه ډېر زیات ثبات نه لري ډېر زیات قوي او پیاوړي نه دي حتی د مشروعیت بحثونه یې مخ نه مخ مطرح کوو حکومت وایي که داسې قصو ته په جدیت سره لاس واچوي کېدای شي چې دا ولس تر شا دریږي اکثریت ولس خو د جنګ سالار طرفدار نه دی اکثریت ولس خو یا دلته دوه قسمه خلک اوسیږي یا ډیر مول دی یا ډیر غریب دی متوسطه طبقه نشته دی نو دلته چې کله ته د جنګ سالار باندې فشار راوړي او ته کله دغه سرمایه کنګل کې ولس تر سره ودریږي ولی متاسفانه چې حکومت هم بیا خو تبیزي چلند کوي دلته ډیره مننه کور ودان درې وړ مېلمنو څخه مننه کوم د بحث موضوع مو د ولسمشر هغه شعار چې وزل بیا یې تیره ورځ تکرار کړ د غیر مسؤول وسلوال ورته قطعاً د منلو وړ نه دی او دوی پر وړاندې به مبارزه وکړي پولیس هم غوښتنه وکړه چې جدي مبارزه دوی پر وړاندې وکړي زورواکي غیر مسؤول وسلوال مافیا او دوی سره مبارزه هغه تکراری شعار دی چې پنځو کلونو کې واقعا په شدت سره دا بحث مطرح شوی دی ولی خپل یو شمېر کسان تاییدوي چې حکومت په دې برخه کې لاسروان لري او حکومت په دې برخه کې مخکې تللی ښاغلی غني تر پخوا قاطع مخکې تللی دی ولی یو شمېر کسان دا یوازې نمایشي شعارونه ګڼي هغه څه چې یوازې د سیاسي فشارونو او د سیاسي کریډیټ لپاره استفاده ترې کیږي په دې هکله مېلمنو بحث وکړ تر بیا مو پاک الله لیدلو مو مننه